دا تبلیغ به مونږ
بقول بقول انا من المباشر تبكي يقول وتربيت كده اللي خبر دادا جتنا چار تربيت کے اسلام اور سرتين نسبت تعلق ہے اور زار خبر کو بتاؤ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بہترین تربیت کرے کہ صحابہ بدار اور خبر کو خبر کو بتاؤ خبر ٹھیک تھا سب دا وہ بہترین تربیت ہے نرستا بچے پر خبر دادا نے کہ تدا دا وہ کوئی مارا کوشش کر کے کرے بابوں نے اس پیچھے کرے سب اٹھ کا قصار بتائے بھائی کے بعد اپ نے خبر کی اگر سب اپنا لے بوجھ ٹک خوشی اگر پلانش پر لے بوجھ ٹک خوشی اگر پلانش پر لے بوجھ ٹک خوشی سکول نہ ہٹنا چاہیے پورے سکول نہ بماشما ٹکئی پہ انتہائی نسبت تعلق پاتے او تربیت دا سڑے کو نشی چاہے مشکلی او اگر ازداری تا تو ماش واسط تے ایمنٹس دا ڈیٹا موجود ہے تخمر ماشوار دا اون دا اون والے دین نہیں خبر خدا اللہ پر رحم کرے ماشوار دا دا اوست دا دا اوست رہے نو پکار دا دا چھ مخ پر ماشوار لٹے مو او گیا ما ہر پیرنٹ تا باقاعدہ ٹیلی فون کرے دا خبر ٹھیک دا اکثر خلق کوئی یارا سوشل میڈیا نے گورما او دسی مو تم ویلو باچ چان بری بندی دی تیمار مش تشکیل گئی او دا پیر سری دا کال کے جدنا شی بند خپل ما شمار پروگرام چلے دا دویم خبر دا چې کما دا کام دا چې ناس دی دا سو ویډیوز تا بل کلو مونږ هیڅ نه وره چې ما ته چا سوال جواب نه کړی بچو دا سو ټول سوال جواب نه کړی ٹھیک دا سبا چې مونږ معاشره خراب وي سو کوئی استاد خراب دے سو کوئی حکومت خراب دے سو کوئی حکمران خراب دے نہ ولا نہ ز خراب زبر اول پر ایک پر ریوان کیوں کروں جب اس نے کارٹی پوچھا تھا پاپا اسو میں سب نے نہیں لگی رڈر بازار بازار خلق تو بین کے پورن روپے داخل ہوئے نہ چاند باپ نہ تو پیدا کی نہ چاند باپ اسٹار پیدا کی خبر تو سندا نہ خبر تو اس کو کم دیر پر اس باپ کی چیز نہ سو پٹی ہے یوں نو سو بھائی نے میرے بن جی اللہ کو شورا کا مال تے اسوار لو گیا ساتھ تو پر مجھے لگا کہ ڈیٹا پہ شور کر رہے ہیں تو تم راجا جو میں جس تو زمانہ پار پاتے ہیں کہ زمانہ پار راغلی دل کی مراد ہے دا ٹون دا اہم ستا بچے دے دس از ویری امپورٹنٹ ستا بچے دے ٹون دا اہم دے دا ٹون دنیا میں سے کہنا سو کا ہم نے ستا بچے کا زمانے کا ہم نے ندی میں جو خیال ہو سکتا او دا مشکل زګه ما دا میچور مشکل دی نور دا ټول څه په رسېږي دا دا د خاص ماشو دا میچور ماشو دی دا لول دا خبره کوي زما ته مې دا ماشو باندې پتا شو مې کار نشته تاسو به ته شه زما خبره دا نه کوي سبا به دې پلان لري دا خبره دې ته تاسو به مخه کېږي دا خبره ته کوم بچیا تاسو به شي په دې کې ته کوم ورته کدا سوې دا په کوم ته جوړي مسلمان ټیکشي مونږ ته توره جوړو پاکستان ټیکشي دا خاور ټیکشي کرپشن ٹکشی متاز وزار ٹک ہوئے بچیا لو دا سر کوئی نہ ٹک ہوئے احساس نہ ہوئے چہ دے ٹائم کی سو استاد ہم زما سے ذمہ داری دا زپلار ہم زما سے ذمہ داری دا ضرور ہم زما سے ذمہ داری دا سترے گا زما سے ذمہ داری دا زیو ماما ہم زما سے ذمہ داری دا زیو ایم این ایم زما سے ذمہ داری دا زیو ایم پی ایم زما سے ذمہ داری دا مرنے افسوس راشی کو بندہ راشی کو یہ رب کر کے ایم پی ایم میرے کار لگے یہ تا نہ ہوئی ایم پی اے میں ہم پروفیسر ہے تک کل بچی رٹے مر کے تب اکبر بچی تو بچے گی تنہ حکمران نہ سوال کے تنہ زان نہ سوال ہوگا وہ اس مندہ سیدھا بچی کمرہ پڑھا رہے کہ تم آمی سے ہم پنیو تھے تمہارے پر اکرام تھے مور کا لفات نہ راشا ہم شمال اللہ سنی اللہ سنی پڑھا کہ گانی والی میں خبر اخلاص شیئر ہوگا مم مسوار کر تک زبا گرانڈے سرگم ناس جو سمرا پیرنٹس ناس ہیں دا هر سړی زړه د خپل ماشوم نشین دی یا خبره نه وي یا مې خپل وي دي یا مدرسې ته نه ځي یا سهار د وخت نه پاسي یا خبره نه وي ما دې خپل ماشوم ته ویل نو خو ځکه چې څنګه مو سمانانی او مروبا دا څه پاتې دي یو څه کله باز مو شم دا څه پاتې دا ما بل زما سره دا دا څه کوم بابر دغه کوی چې رسول الله نو د لوګو ادارې پاتې کړي جوړې نه دا وخت ته کوچا دا پاتې تاسو کوچا په مزه کې دا ما سره مسجد دا ما عمل ما به وګورم په باندې کې هو دا صاحب موږ اثر وکړل اوس موږ وو لاول نه سوال زما دای موږ چا چا کړل دویم
قران تلاوت چا کړل دی درېم د مون پر خدمت چا کړل دی زمونږ غره لري ځو په درېنن سو ماشومان کې 244 ماشومان چې یو 244 ماشومان مون شکړل پاره کې پنځه ماشومان دې سره لرو چې هغه ماته وي او ته ماته وي چې بچی د چا په لټه به سي هغه پاسو ا پنځه ماشومان نه لري زموږ پلان مونږه قالشې چې مونږه پاسو مې دې سپه کې خبر راته مونږ دې حالت سره لرو دا د پورنو خبرې کومه که تاسو وایئ چې دا ډېر ډېر بیا درته د مور پلار ادب خو مونږ سره پیلو ولې مونږ نه خبرې کړې ابو چې مونږ دفتر دا پروګرام وایي په خبرې کړې دي ستا ماشوم ستا په مونږ کې ته دا سي دا د مخې د خپل مونږ نه وخت کې دا تر بیا خبرې دي دا تر بیا خبرې کوم ماشوم ته کور پور دا او ته چې د چاز غیبت کې به شک تاسو کوم نه څه غیبت کې نو ماشوم مخه کوم کوم نه څه غیبت نه کې دا کاغه مشر په دغه کوم ورکه تا په دغه کې د مشر کې شپه به ختم کوو تاسو په ایمانی وای په کوم کوټ کې دا کوم نه څه غیبت کې وای په کوم مې نشته کوم نه څه غیبت کې خو هغه مشر هم داش دا وای چې دا راس خبره مې کولا زه نه نو بدا خبره کولا چې ماشومان مناسو یو ورېږي دا خبره کې کومه کوم غره په دې ځای کې څه څه د ولیدو غوړي تاسو ته تخشین دي او ولید مونږ ته ما شو تر بیت خراب نشي او چې بشران به خبره کولا سړی به یې بچی تاسو بار شي دا بشران مې غوړه دي څنګه مړه دي چې دا به څه راس نه وره نن که زه یو سړی زه غوت کوم دا به به شي ملا ته نه که هر څه خدا به شو په مخ کې ولې چې دا زه دا خبره کوم چې استفاده دې ما په مرسته کې ولاړ نو ته څنګه مطلب دا لري مخرو جوړه ته ماشه څه جوړه دا په ماشه نه پیسې پیدا کړې په دې باندې څه ماشه کې کار نه کوي هیڅ څوک په دې باندې ماشه کې کار نه کوي مهرباني وکړئ تاسو ته سوال کوم او چې تاسو ته سوال کوم دا ماشه کې مونږ ټیکټو وی آر د پیپل ټو ډیولپ اور سوسایټي مونږ به خپل سوسایټي څنګه دا مونږ ډیولپ کوو یو بل به راس ورکو وګم وګم باندې وځو الو دا ماشین ټکی او په دنیا کې چې څومره هم رښتې دي څومره هم په لیواله ده څومره هم طاقت ده څومره هم عزت ده دا ټول خاورې ده او تاسو په دشته کامیابی څه دوی کامیابی څه دوی جواب راغی څه دوی کامیابی کامیابی څه دوی کامیابی نه دوی چې قیامت پروسه ته الله تعالی اعلان وکړي چې سو افغان کامیاب دا څه کامیابی ده زموږ به ډاکټر شو زموږ به انجنیر شو زموږ به پروفیسر شو امر سره دا موږ نه چې تاسو باندې باندې پته لګی کړي کې ما شومان دا چې به ویل ورګي دا الله سره تعلق پیدا کړي دا یو څه مستاس کار نه دی دا د ماشینی کار دی دا د مور پلار کار دی دا د سیمه سوسایټي کار دی دا د مور سټیټ کار دی دا د هر هغه سړي کار دی چې د چا د عمر کې یو ورځ مشر او هر دا ماشوم کار دی چې هغه کشر دی په دې کې خلاصې نشته وو چې دا کشر یو تمشې نه زما کار دی استاد کار دی ما الټیمیټ ویژن دی دا خدای له ماشومان نه یو نزان نه یو ته په کم کم ځای موجود شي ماشوم مو مطلب دار ته ځان ریسپانسبل کړی دا خدای نه یو یو الله کانشسنس پیدا کړي چې زه وایم کوم چې ورګه الله شته ما سره وکړل دا کله خپل کلی کې کله خپل علاقې کې بنې ټول سواد کې په درې میاشتو کې ما یو مسلمان نه منل یو مسلمان وضاحت ته کو نبی صلی الله علیه وسلم وی دا خبرې په درو کې شګره شپه کې نشتا هغه چې د چا د لاس نه د چا وینا په مسلمان ته تکلیف دا مسلمان نشي کې نو په خپل ګرام کې شو شو دی چې موږ په مدرسه کې وله چې موږ څه کوي چې دا خوند نه دو اسلام ورګي چې دا روغ وي چې سود کوي واجب دې خپل ماشين باندې نظر چې غلا کوي چې ملاوت کوي د دې ډول نه د مسلمان دعا نه کوم دې بیا موږ هم دعا وی غلا په فلسطین باندې سخت ده په کشمیر باندې سخت ده په وزیرستان باندې سخت ده په پاکستان باندې سخت ده په چین باندې سخت ده روز ما ماډل نشتا زما ماډل نشتا خو هغه خلک وې په پلان دې کولی دي
خپل بجور په اړه په جواب ولا خبرې چې غلطي خبرونه وکړې نن ته ما توګه په والا ته کې شي بزرګ نشته شړې لاشي دا غو پړ باندې دره مو ته شي جيره دا دې مستو ګور یو شړې مو پنځه دا وري دا زمون دا ورو نه وړي سبب دا مستې شي کاله پر مستې شي ډاکټر نړۍ مستې شي لاورستا انر سيټ دا وېدار کا دا الله سره تعلق شو پښتک دا تو ڈاکٹر اللہ سے تعلق کے تمور شم تے کامیاب ہے تے دکاندار اللہ سے تعلق کے تمور شم تم کامیاب ہے تے تاجر اللہ سے تعلق کے تم کامیاب ہے تو کدھر پاکستان سے تے استاد اللہ سے تعلق کے تم کامیاب ہے میرے نوں بچیا دا خبر متا اس تو بڑا چور پار الٹیمیٹ ہے من بولے پیدا شو کی من سلا لاگی زمون کار سے بڑی معاشر کی زمون کار بڑی معاشر کی ندی معاشرے صحیح طریقہ بات نہیں پس صحیح دہیج بات نہیں پس صحیح دار بات نہیں بول او بل خلق خبر گئی دمو روح ذہنی خلق دا خبر گئی ستاسو خبر بنے بچی ستاسو کو تاریخ تے واوے ہر ایک میزان پس وکالا دریس وکالا وقت کی ٹریننگ تے ستاو زمانی کو پنیم زرکالا وقت کی ٹریننگ کرے دے حضرت ابراہیم علیہ السلام نبی علیہ السلام دا ومین اس کے پاسدہ 4000 سال دا ابو ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم دانرين بسم الله بلوا رجل ما يعلمون هذا هل يتمنى وطرانه حكمران دي تقوال وغوري فلا نوان دي شبلا نوم چې د ګجر وای ګجر د پورت هیل دی هغه مور یې دا ګور ته وای چې ته باندې کوم کوو اچو هغه یې مګینا چې وي عمر خو نشته هغه یې عمر نشته نو سوشته انر سیم پیدا کړو دا اوس د عمر نو ځان دې نه ګورې شو کوم باندې ما او په دومره پر باندې حکومت ته هغه لکه دا ته ټیک ته دا ما شو ټیک ته نو هغه رښتیا خپل بچی نه واړي څوک خلیفہ وخت د چا دروازه د ګجر دروازه چې دا غیر اولاد پیدا کیږي څوک پیدا کیږي عمر ابن عاصم عزیز صالح بیا دارل زمونږ رشتو مې یار ګورا زمونږ د دوستانه مې یار ګورا زمونږ رشتې بچې تاسو ته امتاز ته اورې دا ورځ کار نه دي زمونږ رشتې د ملکیت په بنیاد دي انسانیت په بنیاد نه دي او ملکیت څوک چا ورکړي نو اگر دیو شوی سره کوټه دا دا سره ګاډه د خپل بیلې عزت کوي خلک دې شته وړي دا چا ورته نه وړي د ملکیت پوریا په دې موږ دخل کو عزت کو را شاه د مله سلام دا صاحب ګل نشته سید چا دا جایز دا سید چا دا جایز دا الله دا الله ولې پوتوې ادم علیه السلام سید وتا هغه کومه وزره دې کې ادم علیه السلام سره موټر شته بنگلو سره شته پټي سره شته خدای پاک څنګه تا د انسانیت احترام خې چې ته بل انسان احترام دا د انسانیت ته وژنه کې دا د ملکیت ته وژنه نو نو که فرض کړو موږ عشره په ډول وړو بچیا دا ټول خبرې مې دادي چې موږ په خپل ذهن باندې انسان ته بل انسان وچه وایو هغه ته الله تعالی مخلوق وایو هغه په عشره کې کیږي او کله د ملکیت باندې موږ دا کار وکړو د ملکیت په بنیاد باندې د پیسو بنیاد باندې نو بیا هم دنیا ختم ده او خیر هم ختم دا د زندګۍ ټول ساتي ته نو ستاسو د مخې بچیا ما کې هم لرم کتا زه په دې سکول کې یو کنه کتا زه یونیورسيټي ته ځای وکنه ځای کتا زه میډیکل کالج ته ځای وکنه ځای په یو خبره یا ساتي د الله سره تعلق جوړو جوړوي ما انشاء الله جوړوي ما انشاء الله په وختو مستوي د خپل مور پلار عزت کوي او د قران ترجمه ټول وګي نه به لاري کېږي نه به دنیا خرابې جوړ نو خپل خلک او کبرس کا موږ به دنیا بسې شو مور پلار راډم خپي خدای رسول الله راډم خپي یا دوست راډم خپي او زری زری بل په دنیا کې چې موږ جوړ وي تاریخ وګوره سوچ د الله سره مینه کوي هغه ملګری چې تاسو سره مینه سیوا دی دا تمام ملنګي او که اوس راځي په خونه باندې وای چې الله الله او دغه زین بند راپته زین بند راپته
پوزیشن دا داری چې څه پوزیشن دی زما اکاؤنٹنٹ ته پوسو گئی زدا هم قرضدار یم چې راځي زه د دې مونږ لپاره زه کوم دا هر وخت تاسو دې علاقې خلک یې دا څنګه دا نن زغم میاشتې وخت دا مونږ تاسو یې ناست په دې کې ما 25,000 روپۍ ورکړل دا دې لپاره نه چې تاسو په چیرو باندې باندې مو سټیکس راکړي نو دا نه ده یو ښه ماحول مجبور کړو چې دا ماشومان پکې خپلې پیسې ټول ناست تاسو راشئ خوشحاله رېژر او واپس مانده شئ په یو ښه ادارې کې سبق د چا سره مې مقابل مې زندګۍ کې نشته د چا سره مقابل مې وکړي ځان له پلار ګوټ کې مهنت کوم اکثر زما ستونزې چا نه مالو ډېر کم خلک مې مطلب دارې د شکل نه پېژني نوم ډېر کم کار اورېدلی محنت شب القاص محبیب الله محنتي دی دا زما دوست دی ٹھیک ده نو محنت چې دی دا فرض دی دا به ان شاء الله تعالی مونږ کوو پر ماشومان ته هم دا وایم دویم هر پیر مینځ نه کوی هر پیر مینځ تر اوسه پورې ما چې د پنځم کې هر پیر مینځ نه کړی چې تلې وایې مې هاله نسته یا مې دا کړی یا دا دا مې کړی دی دا ما ذکر کوی تاسو ته چې په 4 بجې باندې زموږ ته 4:30 بجې باندې موږ ته دا ملګری کړی ته راځي اکثر وګه ته ګیو سم د دې لپاره چې ما له خدای پاک کمرې ته راغلی بچیا چې دا هداري او تاسو ته ما ذکر ویل تاسو ته هم یې تاسو ذکر هم یې چې نن تاسو وځي نه تاسو تاسو باندې دینو نه ستو ماته او زما خبرې مو ته تاسو نه نو تاسو دا ولې نه ناس اوس ما خپل باندې نه ساتم تاسو ما پر کړی زیات اهم یې او ډیر زیات متبر یې او ډیر زیات قدر لري او چې تاسو په دغه نه کوا تاسو متبر نه کوا تاسو ته ما شنو متبر نه وي کم سړی چې په کور کې سپتی هغه په محل کې سپتی کم سړی چې په محل کې سپتی یا په کلی کې سپتی او کم سړی په کلی کې سپتی او په خپل ځای کې سپتی نو که څه په مچې ته نه کوا دا مسول پر لري زموږ لپاره خاص اسلامي بچیا الله تعالی ګل ګلزار په الله تعالی کامل بدر از اوس تاسو دا تشویران مری اس ال او بیس باندې سمګرو خبره کړی دا سټوډنټ لرننګ آؤٹ کمز په ټول دنیا کې دا په ټول ټول وچه دا کله چې موږ دا بي ام بي سي وو کو یا دې سي وو کو د دې په کله بار موږ تلړ نو موږ ریورس کوو دوه کال دې ریورس شو هغه چې تاسو ډیګری زموږ د ډیګری سره سمې نه کوي پاکستان راولګي او خپل پروګرام بدل کو بي اي بي اس تواړ او ام اي يا ام اس سي ام اس تواړ او ډيګري دمو سره برابر ده بیا چې کله بي اس کارت شو زموږ د اولني بي اس ولا کسان پاره شو ام اس ولا کسان پاره شو د دې کله رزلټ دغه راستن د دې بیا پر رزلټ دمو یو د کښاتو په بیس کې په لټه نو بیا حکومت په دې خبرو مې پوه شو چې دا سر د بنیاد د مدور وړي په یو ګرین سیستم نو متلا ده چې حکومت په غریب یې نیت وکړو په هغه امپلیمنت نه کو نو کلاس واده شو وکړه چې دا اول موږ نه هم شو کړو د دې په سره فرست یې شي بیا به نسم شي بیا به سیکنډ یې شي نو غریب یې دا تم په دې یو خبر وکړه نو اس ال او څه ته وایي د دې بنیادی لاجیک شاته ده تو ان فور د پروسس اف لرننګ چې ته د لرننګ دا پروسس کولاو کې درس کولاو به کولا دا که دی وي چې ته ما شو کوش کې په زور باندې په هلو کتول باندې نه سټه پوری کارو کی خو دې بیا دې په ساتھ تور سی چې دې بیا په هلو هلو باندې کارو نه کوي نو هغه وي چې ته ما شو شو پیدا کړ سبق سره شو تو ان فور د لرننګ پروسس او بیا وي چې مطلب دا د ګروپ ټیکسال مې کې planning development implementation of SLOs instruction of assessment yeah what is assessment the synthesizing the total learning outcomes which we assess in different ways for example there is affirmative assessment summative assessment place assessment diagnostic assessment پدې طریقې باندې مطلب دا لري موږ دې اسسمنت دا شان دی بیا ایم سی کیوز بیا آر آر کیوز بیا سی آر کیوز بیا ای آر کیوز دا څه دي پدې باندې موږ خو پورا کار کړی دی دا ټول تاسو د شوې نه دا موږ ټریننګ شوې دي باقي ته پدې د لږ ځای ته ومه په جنوري په چوټه ورو کې اته ورځې باندې وړاندې کې ریپیټ دي په خپل خاص کار ته راځم دا سوال ته مست 3 کسان دي او د ټول پاکستان د 22 کسان وس دنیا کې تر تلوار دا مونږ کې تر تلوار په دنیا کې تر دې
تشتي تشتي مستاشو كيردام لازمه شدا مو بيرل دير جا تشتي دي دارو صرا روز علي مطلب داري اي داري تقول ابن كي يارا عزيز ما بشي بسم بوزيشن بارده آخر اكسي بطري بيك زمنگا مسلطا دا شمنگا ما شمدار دا كارم باوية زمان زبري كام دا سر سدا خبرو كم بشي را زمان رو را دا بشي نسو دلس و سرورشتا اسپتال دی بیا جان اجر شي دات ضروري دي خدای دې ټیشن دې اسپتال نو څه ضروري دي کستا ما شو وړاند وي شو خراب وي شو درځي خراب شو خې دې دې صحت مري دې دې ټول ماشلې د پام نه سوته او استاد دې نه جوړې او کدي ټیک شي نه خپل پاک سکار وای راګي پاتل یو کې ټټه دا بدوري دې شولي دې دې وکیش نه دا ته مونږه اردو English, Maths, Dawa Dungu. Inshallah, that is all that we have to do. But if you go to the Mashuwa and function, you know that you are the Mashuwa and the Mashuwa and the Mashuwa. But then you can return to the market, Zuana, Chabias, Chabias, and other stuff with Hungary. کزما دې پرسکو کې کار کو دا زما روزګار دی زما کنټریبیوشن دا دی چې زما بغیر پیسو نه بغیر لاله نه بغیر زما مخمخینا دا الله درزا لپاره دا الله د مخلوق سره خبرته با اصل کنټریبیوشن دا دی الی واشه مخبه نجی او ماشاله به आवाज نه مخه نو مو یواز نشو بوې دا مو کې زه هم کوم یم کوم له اور پر سوچنه مطلب چستا په کمپیوټر کې داسره څه کار کوي زما ځان سره نه یم چې خپل اسپیټال نه جوړم زه استاد یم زه دا کار کولای شم دا کوم پتا شته وي نو ما شریر ته راته دا ما شریر ته پر مختک سور چلی دا ډیر زیات ضروري دی او کوم ما شوبان چې پرایز دا وستي دي باز دا کار وی ما شوبان وی زه ځان نه یم کړی پیډو نو مړی وایو ته پیسې نو دا نه ما پیسې نه وایو چې ها دوه مو پروګرام بیا خبره دا وشو چې نور له کوم مهنه کوم ډیر ماشومان هم 500 پلس کې راځي دا ماشومان انکرېجمنت یې داسې مو پرېس پورا د غریب سړي ځواني چې ده کنه او د غریب سړي بچي دا خبره په جوه وایي دا د جېمې سپومې دا ډېر هیڅ دی خو له کوم کوم کې نه ده نو چې زه پرې سپومې ته ونه ورم او زه پرې سپومې ته خپلې ومه نه دا به څه کوي دې لپاره ټلیفون کوي